خانو ګرانو قدرمند کتونکو دی وړي شانتي د مینه پس یو ځل بیا خپل خوندور پروګرام ګلف ټایم لایف کې تاسو ته هرکلی وو. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. محرم دا کوم روزي چې دی دا نه هم لا سما دا او کلا سما یو لا سما دا او کنا دا درې وانه دي زکتی شد دے دتا جواب در کی مفتی صاحب حاجی بڑا ٹیلی ویژن کو مفتی صاحب جواب در کی جی ډیر مننه پختو نقل دے وی خواغه وای چې نورم خواغه وای او غړ وای چې نورم غړ وای کچر د درې روزه ساتلې شي 9 10 11 خو ډیره ښه خبره ده. نفلی روزه دي چې سونه زیاتې او ساتې دونه ثواب زیات دی. کچر د درې نش ساتلې نو دوه ساده په دوه کې بهتره دادا چې سبا نن او سبا انا سبا نن او سبا دي ساتلې وای کنن د روزه نه ساتلې نو سبا او بل روزه ساته کچرته سړی داسې دی چې هغه نشي زیاتې ساتلی نو که یوه روژه وساتي هم کافی ده. ولې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله یوه روژه ساتلې ده خو خواهش دا ظاهر کړی و چې که مخکې کار پورې زه ژوندی پاتې شوم نو بیا به ورسره یو روژه بل هم ساتم. نو چې پښتو نقلونه ډېر ښه دي پوه شو چې غوړ وایي چې نور هم غوړ وایي چې سوره ساتي حلوا کې چې سوره خوږه چې نو دومره ښه خبره ده.